سلامونه خو چې ریزه زبه له سراتي مو تاسو له ټولنیز ارمنه ټاکنې خبرونه لیدونکو است یو څلې خرزي ولسمشي زو ټاکنو ته پاتې دی او یو لس نوماندان به په دغه ټاکنو کې سیالي کوي که ځام کاندیدانو خپل تګلارې د غونډو په جوړولو او تلویزیونی مناظرو او مرکو سره تر یو حد ولست بیان کړي او اوس هم ټول نوماندان هڅه کوي چې خپل طرحې او برنامه د هیواد ټول وګړو ته ورسوي د دې ترڅنګ په تیرو شاو خلاص کولو کې تل داسې نیوکې شوي چې په افغانستان کې اساسي او زیربنایي پروژو ته ډیره توجه نه ده شوی دا چې ولسمشر د انتخاباتو د نوماندانو لپاره د هیواد زیربنایي پروژې څومره د اهمیت ور دي په نننۍ ټاکنې خبرونه کې په همدې موضوع بحث کوو چې په دې بحث کې راسره میلمانه دي د ډاکټر زلمی رسول د ټاکنیز کمپاین د مطبوعاتو مرستیال ډاکټر توفان وزیری دا ډاکټر اشرف غنی احمدزی د ټاکنیز کمپاین غړی ډاکټر عبد العلی محمدی دا استاد عبد الرب رسول صاحب د ټاکنیز کمپاین غړی سید محمد شریف ناصرزاده او دا محمد شفیق ګل آغا شیرزی د ټاکنیز کمپاین ویان ډاکټر فریدون بارکزای تاسو ته الله سبحانه خوړن ته په خیر راغلی ورزم استاد تاسو ته تاسو په خپل د ولسمشری د انتخاباتو لپاره د ډاکټر اشرف غنی د ټاکنیز کمپاین هغه برنامه چې تاسو د افغانستان د اقتصادي ولې لپاره لري اول که په ټوله کې لیدونکو ته د هغې برنامه په اړه باندې وغږېږئ او څومره واقعا د هیواد زیربنایي پروژې ستاسو په ټاکنیز کمپاینونو کې تر څو خلکو ته وښایئ چې دغه زیربنایي پروژې څومره د اهمیت وړ دي او څومره واقعا تاسو دغه پروژو لپاره په خپلو تګلارو کې دې ته ځای ورکړئ بسم الله الرحمن الرحیم با درود و سلام به محضر بینندگان عزیز و گرامی تلویزیون شما و مهمانان عزیز و گرامی ببینید در رابطه با اهمیت تأسیسات زیربنایی اصلا جای شک و تردیدی نیست فکر نمیکنم که هیچ کاندیدای محترمی در رابطه با اهمیتش و ضرورتش شک و تردید داشته باشه مهمتری خواهد بود که کدام یک از کاندیداها و از جمله دکتر سبشتیاف اشرف غنی احمدزی چگونه تأسیسات زیربنایی را احیا میکنه و چگونه توسعه میده و به چه کیفیت به او میپردازه بحث مهمتر ای هست برنامه ملی دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی پنج اولویت درش پیش بینی شده که یکی از اولویت های اساسی برنامه ملی دکتر صاحب بخش اقتصادی یعنی رشد اقتصادی و رفاه هست که هم رفاه به تأسیسات زیربنایی مربوط میشه هم رشد اقتصادی به تأسیسات زیربنایی مربوط میشه باز از دل خود این بخش رشد اقتصادی و رفاه چندین اولویت دیگه شناسایی شده که هر کدام وضعیت خاص خود داره لذا همه اینا در چارچوب نظام اقتصادی که قانون اساسی تعریف کرده در او چارچوب قرار میگیره توسعه شاهراها توسعه مخابرات توسعه ارتباطات و تنظیم بازار رسیدگی به مسائل دهقانان و زراعت چون افغانستان کشور است که قسمت عمده اقتصادش زراعت تشکیل میده صنعت بسیار کم به افغانستان آمده تکنولوژی که کاملا چیز جدید است در افغانستان در کنار همه از اینها یعنی این سه عنصر اگر ما در نظر بگیریم برای توسعه بخش اقتصادی زراعت و صنعت و بعدم تکنولوژی در کنار همه از اینها بحث نقش دولت در مدیریت وضعیت چیزی که برای ما مهم است و اهمیت داره ایه که برای رشد اقتصادی افغانستان باید بین قشر سیاسی افغانستان و قشر اقتصادی یک تفاهم قابل اعتبار و اطمینان به وجود بیاد چیزی که متاسفانه در افغانستان در گذشته ما نداشتیم جز یک مورد در تاریخ نشان میده این بوده که قشر سیاسی برای خود کار میکرده قشر اقتصادی برای خود کار میکرده یعنی اصلا سیاستمدارا یا حکمرانان از بخش اقتصادی با عنوان یک وسیله استفاده میکردن برای ازی که از اونا امتیاز مادی و پولی بگیرن به همین ملاحظه قشر اقتصادی هیچگاه اعتماد و اطمینان نمیکردن که سرمایه گذاری اساسی در افغانستان بکنه با در دغه استون زلامل څه واقعا ظرفیتونه نشتون و چې دی واقعا دا څه نشوي تفکه ولا یو دی سیاست او اقتصاد دواړو کې بیا هم دی په دې کې پات سره تل او کنه واقعا نور مشکلات او د افغانستان وضعیت اباد مختلفه داره ببینید شما ما متاسفانه گرفتار یک بی‌ثباتی سیاسی هستیم که از در صدر برنامه‌های دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی ای هست که ما باید به ثبات سیاسی برسیم رسیدن به ثبات سیاسی نیازمندی است که ما ریشه های بی‌ثباتی را شناسایی کنیم ریشه های بی‌ثباتی سیاسی در بخش های مختلف قابل جستجو است از جمله یکی از بخش هایی که تاثیرگذار بوده در بی‌ثباتی سیاسی افغانستان اینمی فاصله بین قشر سیاسی و اقتصادی بوده قشر اقتصادی زمینه فعالیت داره در افغانستان شرایط برایش مهیا است اما دولت همکاری نکرده حکومت همکاری نکرده به تعبیر دقیق در فرمان روایان و نظام حاکم با اینا همکاری نکرده اینا با اطمینان خاطر نتونستن سرمایه گذاری کنه در افغانستان و بر اساس یک تفاهم و توافق مشخص که
نقش اونا چی هست و سهم اونا چی هست و نقش دولت و سهم دولت چی هست بر همی اساس به توافق نرسیدن. لذا دولت همیشه نسبت به اونا نگاهی بدبینانه داشته، اونا هم نسبت به حکومت بدبین و بی‌اعتماد بوده. به همین جهت حالا بعد متاسفانه طی 30 سال اخیر وقتی جنگ ها پیش آمد، این دیگه کاملا قشر اقتصادی را از افغانستان گریزان کرد و فراری کرد که ما امروز شاهد هستیم که قسمت عمده سرمایه افغان ها همه در خارج از کشور هستند. چرا؟ شرکت های کلانی که امروز فعال هستند، تاجرای بسیار بزرگی که با میلیاردها دلار سرمایه کار میکنن، اینا حاضر نیستن در افغانستان سرمایه گذاری کنن. در خارج از کشور، در دبی، در جاهای دیگه، در کشورهای دیگه اینا سرمایه گذاری میکنن. دلیل اصلیش در کنار ناامنی که متاسفانه وجود داره، ولی عمیق تر از او، ریشه دارتر از او این هست که اونا خود را از نظام نمیبینن. یعنی یک فاصله و دیوار بی اعتمادی بین نظام سیاسی و قشر اقتصادی وجود داره. سلامت شین شرابخت استرا گردم تاسو خپل تاسو د ډاکټر زلمی رسول د ټاکنیز کمپاین نو هغه برنامه چې دوی تر لاس لاندې لري وقته د افغانستان د اقتصادي وضعیت کابو کولو لپاره او دلته د زربنی پروژو د عملي کولو لپاره پاتې راکنه کوم چې افغان حکومت دغه ویلي چې دوی زربنی پروژو لپاره کار کوي یا تدیدې لپاره څو وزارتونه سره یو ځای شوي دي سکرټریات دوی جوړ کړی دی او دوی په میلیون ډالر په دې باندې مصرف شوی دی خو بیا ویل کېږي چې پایلې نه درلودي تر کومه د بور وخت تاسو وتوانی چې د افغانستان د ولس رایه ترلاسه کړی شي وتوانی د افغانستان اقتصاد په خو دروي مننه سلامونه په وړاندې کول سره که څه هم په درو لسیزو کې جګړو د افغانستان اقتصادي سیاسي او اجتماعي او حقوقي بنسټونه تر یو حد لمنځه وړي دي خو بیا هم موږ په دې عقیده یو چې په طبیعي ډول سره افغانستان یو ډیر شتمن هیواد دی نو پر همدې بنسټ د اعتدال برابرۍ رغونې ټیم خپل اقتصادي پالیسي د اساسي قانون د اصول پر بنسټ او د ملي ګټو د دفاع پر اساس باندې جوړه کړې ده تاسو پوهیږئ ګوري د ډاکټر صاحب زلمی رسول ټیم او د دوی برنامه هغه برنامه چې په اقتصاد کې وړاندې کوي نه یوازې د افغانستان اوسني شرایط په پام کې نیول دي بلکې د جنوبي آسیا مرکزی آسیا او د نړیوال ګلوبلایزیشن او سیولایزیشن هغه سیاستونه او د هغوی اقتصادي پرمختګونو ته په کتو سره په افغانستان کې هغه واقعي اقتصاد چې وکولی سي هم د خپلو خلکو د خدمت جوګه وګرځي او په زمن کې هم د جنوبي آسیا او مرکزی آسیا ترمنځ د وصل یو نقطه وګرځي پر همدې بنسټ زموږ په اقتصادي پروګرامونو کې تر ټولو مهم یې هغه د په اقتصاد کې د مافیا پر ضد باندې د اقتصادي مافیا پر ضد باندې مبارزه ده د بلې خوا څخه په د اقتصاد په وده کې بې له شکه چې موږ د قانون مسله د کرنې او مالداري مسله د صنعت موضوع د انرژي او د انساني قوت او ساختمان پر اساس باندې چې پاغو کې هغه بنسټیزې پروژې چې کولی سي افغانستان په لنډ مهال او اوږده مهال کې د دوی د سیاستونو د پرمختګ لپاره د افغانستان د حیثیت د پر ځای کول لپاره موثرې او ښه واقع سي نو پر همدې اساس موږ ویلی سو چې تر هر څه له مخه د ټولو اقتصادي پروژو د تقویې لپاره د انرژي لومړیتوب لري موږ لومړی باید انرژي هغه انرژي په دې اړخ کې چې برېښنا موږ باید پیدا کړو موږ اوس ډیره تکیه په وارداتي برېښنا باندې ده بې له شکه چې موږ دغه رقم اقتصادي پروګرام یا په سیاست کې پروګرام یا په بهرني سیاست کې پروګرام چې هغه یوازې د کاغذ پر مخ یې او هغه عملي نه یې موږ دغه رقم پروګرام نه لرو بلکې عملي مسایل مطرح کوو هغه د برېښنا په برخه کې موږ په اوس مهال کې بې له شکه چې وارداتي انرژي ته اړتیا لرو د ګاونډي هیوادونو څخه مګر په اوږده مهال کې موږ کولی سو هغه پراخې اوبه چې موږ په افغانستان کې لرو هغه بندونه چې د اوبو هغه باید ایجاد کړو او د هغو په ذریعه سره نه یوازې د افغانستان د اقتصادي اړخ او یا د نورو اړخونو انرژي تکمیل کړو بلکې وکولی سو ګاونډي هیوادونو ته هم ورکړو مګر سید دغه موضوع تاسو ورسره اشاره درلودله خو تر کومه ځای پورې واقعا دغه امکانات پوس کې موږ تاسو تر کومه ځای پورې د امکانات لرو چې واقعا وتوانیږو په ورو ورو سره هغه سره حتی ورسیږو چې بیا د ضرورت نه وي د نورو هیوادونو څخه موږ تاسو وارداتي انرژي ولرو
په خپل د توان ولرو خپل هوا ته قرن ک نور تنش کول خپل هوا ته وته انرژي ورکړي شو ګور په اقتصاد کې د مشارکت مسله د مشارکت مسله ډیره مهمه ده بل شک چې افغانستان په داسې یو پوزیشن کې یا موقف کې نه دی چې موږ دی په اقتصاد سیاست او خپل ټول اړخونه کې متکی پر خپل ځان باندې وسیر بل تاړتیا لرونو بل شک چې په اقتصاد کې موږ د مشارکت مسله مهمه ګڼو هغه په دې معنی سره چې په اوس وخت کې موږ کوم انرژي په افغانستان کې تولیدو دغه ترڅنګ ورادتي انرژي لرو دا د مشارکت مسله سوله همدارنګه د بندونو په مسله کې پر مثال د سړکونو په اړخ کې تاسو ګوري په ټوله دنیا کې دا اوس هند مثال ورکولای سي چې چلته اقتصاد ډیر غوړېدل دي مګر د هند آی وی هغه عمومي سړکونه هغه جاپان اخیست دی هغه رغولې دی هغه ته په شل کال په ټیکا باندې ورکړی دی چې شل کال ورسته به دی آیت هند ته ورځي نو په سړکونو کې په انرژي د بندونو په جوړولو کې په زمن کې د لویو شبخانو جوړول دي او د دې ترڅنګ د صنعت په برخه کې د قانونو په اړه کې مشکولي سوچ د هغه مشارکت څخه کار واخلو چې نور هیوادونه د افغانستان سره همکاري کولای شي افغانستان په یوازې ډول سره نسی کولای چې هغه ټول اړخونه ته اوس رسیدګي وکینو پر همدې اساس موږ د قانون پاره کې لومړی د هغه قانون څخه چې هغه د افغانستان لپاره ډیر مهم دی او هغه نړیوال حیثیت لري دغه ځای څخه شروع نوس کولای بلکې د کوچنی قانون څخه شروع کولای سو په هغه باندې موږ پنګونه کو هم زمان موازی د کوچنی قانون سره موږ خپل هغه شرکتونه هغه پنګوال چې په افغانستان کې بوخ دی او زموږ ملي تجاران دی د دوی ظرفیتونه او د دوی اقتصادي وړتیا د کوچنیو فابریکو سره یا د کوچنیو قانونو د ایستلو څخه بل اخره په یو متوسط او غټو قانونو باندې چې د دې ظرفیت پیدا کړی واړو او هغه په خپل تر سره کړو او یا د مشارکت لدارې څخه د نورو هیوادونو سره پر مخ بوزو همدارنګه تاسو پوهیږئ موږ په انساني قوت چې دی هغه په افغانستان کې یا بشري قوت چې دی ډیر زیات دی موږ کولای سو چې نه یوازې په افغانستان کې د خلکو لپاره د کار زمینه پیدا کړو زه غواړم چې دا مسله یو څه توضیح کړم او تشریح کړم چې افغانان داسې فکر ونه کړي چې افغانان بیا مهاجرت ته هڅوي بلکې په ټوله نړۍ کې ګوره امریکا د اوس امریکې متحده ایالات هغوی په دا نیشنل سیکورټي او مارکیټ سټیبلیټي باندې د دوی په سیاستونو کې دا ولیتونه لري د مارکیټ سټیبلیټي لپاره دوی د خپلو خلکو لپاره د کار زمینه په نورو هیوادونو کې برابري یعنی 10% د امریکې متحده ایالاتو خلک په نورو هیوادونو کې بوخت دي نو پر همدې اساس موږ د خپلو خلکو او بالخصوص دغو ځوانانو لپاره چې هغوی اوس لیسانس او ماسټري لري او هغوی ته د کار زمینه مسایده موږ کولای شو چې په نورو هیوادونو کې دوی ته د کار زمینه مسایده کو هغه پر مثال کوي په اماراتو کې چې د افغانستان حکومت په خوانی هغه نظامونه چې هغه مشروعیت درلودي هغه د امارات سره د پاکل باندې قراردادونه درلود هغه سعودي عربستان سره درلودله موږ کولای شو د امریکا او متحده ایالات سره د اروپایي هیوادونو سره د آسیایي هیوادونو او جنوبي آسیایي هیوادونو حتی د چین سره ولرو یو اړخ یادای بل اړخ یادای چې موږ په افغانستان کې د افغانستان د امکاناتو مطابق د نورو هیوادونو د پانګوالو په مشارکت سره کولای سو چې د لومړي سره په کوچنیو پروژو باندې ورو ورو منځنی حالت او بیا اوږده مهال او غټو پروژو ته ورسیږو چې دا یو عملی پالیسی په اقتصاد کې د ډاکټر صاحب زلمی رسول د ټیم ده او که موږ واک ته ورسیږو او ان شاء الله د افغانستان خلک په دې ټیم باندې باور کوي ولې دا داسې یو ټیم دی چې په هغه کې دا د دوی د ټیم جوړښت په دې ډول سره دی چې هغوی په اعتدال باندې باور لري د افراط او تفریط په حالت کې دی دا هیواد تاسو پوهیږئ چې په احساساتي طرحو او احساساتي پروګرامونو او سیاستونو باندې نه جوړیږي دا بالکل په داسې یو ټیم باندې جوړیږي چې هغوی ورو ورو افغانستان په همدغه نسبی حالت څخه یو د ثبات خواته بوزي نه د ګاونډیو هیوادونو اساسیتونه راوپاري او نه د نړیوالې ټولنې سره اړیکې دي هڅه چې بل اخره دلته جګړه او بحران نور هم زیات سلامات ان شاء الله بیرته سره ګرځم نصر الله صاحب تاسو په نظر باندې هغه کوم بنسټیز پروژې ملي پروژې واقعا هغه پروژې چې کولای شي د افغانستان زړونی پروژې یا دیګي او دغه پروژو په لیکېدو سره په افغانستان کې کومه تاسو اقتصاد په خو باندې ودرېږي تر کومه ځپوري وخت تاسو دغه پروژې ته څومره د دې لپاره کار کړی په خپل برنامه کې څومره دې ته ځای ورکړی بسم الله الرحمن الرحیم
با سلام خدمت شما، اشتراک کننده های عزیز شما و بینندگان شما. خدمت شما عرض بکنم که تیم کاری و استاد سیاف اهمیت بسیار بسزایی در رابطه با اقتصاد افغانستان دارد، به این علت که ما معتقد هستیم که استقلال سیاسی بدون استقلال اقتصادی میسر نیست. به این علت است که ما از آغازین روزهایی را که در داخل افغانستان جنگ شده، خشونت شده و زیربناهای اقتصادی افغانستان در هم شکسته، در فردای تحولی که در افغانستان به وجود آمد، انتظارایی بود که تیم کاری که حاکمیت دارد در داخل افغانستان اینا قادر به پاسخگویی نیازهای مردم در رابطه با مسائل اقتصادی افغانستان بگرده. یعنی هر کشوری که در یک حالت جنگ و خشونت و تجاوز قرار میگیره، این خانه‌ها احتیاج به کمک‌های خارجی داره. در رابطه با امی مسئله، اگر ما اروپا را مد نظر بگیریم، بعد از جنگ جهانی دوم اروپا ارهم و درهم شده بود، خانه‌هایشان ویران شده بود. امی فرانسه که امروز یکی از قدرت‌های بزرگ جهان است، بعد از جنگ جهانی دوم ویرانی بیش نبود. ای در اون زمان ای قدرت ها امین کشورها بعد از آزادیشان احتیاج مبرم به کمک های خارجی داشتند، ولی اونها با برنامه منظم و تولید و با وجود آوردن یک اقتصاد خودکفا و خودمحوری که هر روز تولید را بیشتر میکنه و احتیاج های مردم خیش را پاسخ میگه، توانستن امروز جایگاه اقتصادی خیش را در رابطه با جهان پیدا نمایند. دبی یو شری چته مشروط دول سره کی کنه کشف نړیوالو دغه مرسته وکړه د افغانستان سره. خو دیم غوښتل په داسې وضعیت کې چې نړیوال ټول مرسته واقعا غوښتل ضرورت لرو، خو که د تیرو دولس کنه کې اوسم د افغان حکومت څخه پوښتنه وکړي، دوی وایي چې په دار روزبرنی پروژو تر سره کېدو کله چې موږ غوښتل دا پروژې په دې کړو، نړیوالو په دې اړه موږ سره مرسته نه کوله. که دغه ډول واقعا مشروط وي، بیا څه ډول کولای شو خپل اقتصاد ته وده ورکړو؟ ببینین، وقتی که قدرت های خارجی در رابطه با افغانستان آمدن مطابق به فیصله سازمان ملل متحد، اونا اهداف های مشخصی را بیان داشتند. یکی مبارزه با تولید و قاچاق مواد مخدر بود، یکی هم مبارزه با تروریسم بود، و مسئله دیگر کمک به مردم افغانستان در جهت ساختن دولت خودکفا و یک دولت مستقل در رابطه با افغانستان بود. ما از این کمک ها به شکل بسیار طبیعی و اساسیش نتوانستیم که استفاده بکنیم. به این علت است که امروز ما و شما دچار مشکلات عدیده‌ای هستیم که باز هم در یک مرحله قرار داریم که اگر این حرف در میان روشنفکرا و جامعه بین المللی مطرح است که اگر قوای خارجی از داخل افغانستان خارج شود، آیا ما توانمندی حفظ نیروهای عسکری خود را داریم یا نداریم؟ این سوال همیشه پیش روی ماست. پس در مقابل از این قضایایی که به وجود آمده، باید ما واقعیت‌های عینی و ملموس و قابل درک را در داخل افغانستان روی دست خود بگیریم، مد نظر بگیریم. با در نظر داشته از این مسائل، ما برنامه های را روی دست میگیریم که او برنامه ها برنامه های نباشد که منتج به ناکامی در این نقطه باشد. برنامه های زیربنایی برنامه هایی است که تولید را به وجود بیاره. شما در قسمت زراعت افغانستان خوب توجه بکنین، افغانستان کشور زراعتی است. توانمندی زراعتی ازی شاید توانمندی خیلی بالایی باشه که یک وقت پاسخگوی مسائل زراعتی خود افغانستان را داشته باشه، اما امروز شما میبینین که اکثرا دیهات افغانستان خالی از سکنه شده و تعداد زیادی از دهاقین افغانستان وارد شهرهای افغانستان شده و پرابلم های بزرگی هم در داخل شهرها به وجود آمده. هم نواقص در دهات به وجود آمده که دهقان در اونجا پیدا نمیشه، هم پرابلم در داخل شهرهای افغانستان آمده، و مسلما که در اینجا سوال پیدا میشه که چگونه ما در مقابل دهاقین خود، در مقابل زراعت خود کار اساسی و درستی کردیم که اینا آمدن. خدا پټوله کې یو لوی علت نامنی ده، کنه نامنی خو دل شوی ده په واد کې، چې خپل مثلا ډیر خلک خپل کلی کورونه پرې کې دوی کوشش کوي چې کارونه ته ولاړ شي، او هغه ته دهقان هم نشي کولای چې هغه ته دوی خپل بزګرۍ ته د ادامه ورکړي. دا لوی لامل دی کله چې دا لامل واقعا دا ستونزه رفع نه شي، بیا څه ډول کولای شي خپل اقتصاد ته؟ ببینین، نامنی واقعا چالش بسیار بزرگی است. نامنی همونطوری که نامنی مسائل فیزیکی مردم افغانستان را تهدید میکنه، خودش ناامنی اقتصادی را هم به وجود میره. اما ما مناطقی را در داخل افغانستان داریم که از آغازین تحول که تا امروز به وجود آمده هیچ ناامنی نبوده. مثلا شما مناطق صفحات مرکزی را مد نظر بگیرین، در این صفحات مرکزی که مردم در اونجا
در سول سالهای متمادی زراعت پیشه بوده، امروز چرا اونا خالی از سکنه شده و در اونجا دهقان علاقمندی نداره که زمین خود را کشت بکنه؟ معنا و مفهوم حرفی است که دهقانی که در صفحات مرکزی و در نقطه امن افغانستان در اونجا میخواسته زراعت بکنه، این زراعتش نمیتوانسته پاسخگوی مسائل اقتصادی خود دهقانا شود. به این علت است که ما در جهت رشد مسائل تولیدی زراعتی افغانستان با مسائل تولیدی کاملا سلامت باشین. انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. زه صاحب چې ډاکټر صاحب وښوینس ډاکټر صاحب، هغه برنامه تګلارې چې تاسو د افغانستان کې دلته د زیرمې پروژو د پلي کېدو لپاره تطبیق لپاره هغه برنامه چې تاسو تر لاس لاندې لري، واقعا تر کومه ده پورې یوازې به هغه بیا هم شعار په ډول سره پاتې کېږي او که نه د عمل جامه ور اغوستی شي، او که په درست سره په خلاص سره دوستانو ته هم په دې معلومات ورکړي چې واقعا څه ډول کولی شو د افغانستان اقتصاد په پښو ودروو، څه ډول کولی شو خپلې ملي او دا ډول پروژې چې هغه زیربنایي پروژې نومول شوي دي په تېرو دولس کلونو کې ویل کېږي دا پروژه ته کار نه دی شوی، څه ډول کولی شو واقعا دغه پروژې په پښو ودرو؟ او تشکر. اول سلام تاسو ته او درنو میلمنو او د ټولو نیوز محترمو لیدونکو ته وړاندې کوم. همدارنګه چې تاسو اشاره وکړه په خلاص ډول به زه وایم، خو زه ستاسو خواهش لرم چې ماته وخت راکړئ، په دې خاطر که ډېر لنډ وایم دا مهم مسله ده. نه دی که نه چې داسې که موږ تاسو په دې باندې بحث وکړو چې برنامه شتون لري، خو څه ډول تطبیق لارې چارې یې ووایو؟ اول راځو پر دغه باندې چې د افغانستان اقتصاد څرنګه چې تاسو خبر یاست په دا 15 کلو جنګونو کې ډېر خراب شوی دی او د منځه تللې، ډېرې سختې ضربې لیدلې، هم په مادي لحاظ مشتوان کړی دی هم په معنوي لحاظ باندې. دومه خبره دا ده چې تاسو ویل چې تاسو د شعارونو په شکل کوم طرحه لري یا په عملي شکل، یعنی په ټوله کې شعار کنه شعار هیڅ وخت نشي کولی چې هغه یو څه وکړي. متاسفانه په افغانستان کې اوس هم زموږ تاسو عادي او انکشافي بودیجه ډیر سخت نړیوالو مرستو ته احتیاج لري، اړتیا لري، او موږ تاسو یو وابسته هیواد یو او د نړیوالو کومکونو بغیر که هر څوک دا وایي دا به یو شعار وي په اول دوه کلو کې دا امکان نه لري. او که موږ د طرحې او پلانونه وګورو فکر کوم چې ټول محترم کاندیدان به طرحې او پلانونه لري. مهمه دا ده چې څوک یې عملي کوي. د افغانستان دولت هم ډېرې طرحې لري که تاسو ولاړ سئ وزارت اقتصاد ته، وزارت تجارت ته، هلته ټول ستراتیژیګانې طرحې جوړ شوي دي، مګر څوک نشته چې عملي یې کړي. دغه هم داسې چې د سولې بازسازي او ښې حکومتدارۍ ټیم چې شیرزی صاحب یې پراست کړی، تاسو پوهیږئ یو څه وخت مخکې دوی دایکنډي ته تللي وو، یو متر سړک هلته قیر نه و. زه فکر کوم چې د افغانستان خلک باید دغه موضوع ته متوجه سي چې څوک دا کار کولی سي. موږ په تجارت بخش کې ډېر مشکلات لرو. تاسو پوهیږئ افغانستان اوس په یو مصرفي هیواد باندې بدل شوی دی. تر 95% په شاوخوا کې موږ واردات لرو، هغه هم اکثرا بې کیفیت مواد همسایګانو سره ځي. د صنعت په بخش کې هم دغسې مشکلات لرو چې زموږ تاسو فابریکې اکثرا تاسو پوهیږئ چې د فلج په حالت کې دي، په دې خاطر چې هغه بالمثل مواد تر دې ارزانه د خارجي ملکونو څخه راځي او د دوی حمایت څوک نه کوي. درېیمه خبره دا ده د اقتصاد د لوړوالي لپاره چې هغه پیسې چې د افغانستان د خلکو د تجارو سره یا په جیبونو کې دي یا د خلکو په کورونو کې دي، د بانکي سیستم باندې اعتماد نشته. هغه مشکلات چې په کابل بانک کې پیدا سو، د هغه د عمله خلک به اعتماد سو پیسې راکټ دي په دوران کې نه دی لویدلي. همدارنګه د صنایعو لپاره موږ یو طرح لرو، خصوصا د زراعت په برخه کې هغه صنایع چې د زراعت سره ارتباط لري او د اوبو مهارول، په دې خاطر چې افغانستان تاسو پوهیږئ چې آمو دریا، هلمند، مرغاب، کوکچه، دا ټول د افغانستان څخه منشأ اخلي. د 10 تر 15 میلیارد متر مکعب موږ اوبه لرو او اکثر ځای کې یو 40% موږ استفاده ځینې کوو. د سلما بند، د کمال خان بند چې په 2009-2010 کې باید تکمیل سوی، متاسفانه تر ننه پورې موږ فکر کوو چې دې ته توجه نه ده سوی. په سیاسي لحاظ شاید د بعضو همسایه ملکونو دخوا مزایمتونه ورته شوی وي او دلته داسې یو اراده نه وه چې افغانستان زیربنا ته توجه وسي. همدارنګه مس عینک لوګر دی او زموږ معدن دي چې هغه ډېر سرمایه ګذاري ته ضرورت لري. په اول سر کې زموږ په کارونو کې سوله او ثبات چې سوله راسي او امنیت ډېر مهم دی. تاسو پوهیږئ چې اوس د کابل کې الحمدلله اوضاع بهتره سوې ده. په هرات کې اوس هم تجار ډېر سخت بیریږي چې څوک اختطاف نه کړي. هغه وخت چې امنیت رالی، سوله رالی، تجار تشویقیږي او کولی سي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. او که څوک دا خبره وکړي چې د افغانستان اقتصاد موږ د افغانستان د دولت په امکاناتو باندې مخته بیولی سو په پښو درو، زه فکر کوم دا به شعاري د افغانستان خلک به یې نه ورسره مني. او شیرزی صاحب په کندهار کې او همدارنګه په ننګرهار کې په عمل کې ثابته کړې ده. یعنی تاسو ننګرهار وګورئ مخکې د شیرزی صاحب نه، او اوس ورسئ وګورئ چې سړکونه او لارې چې د اقتصاد د شاهراه یا د شهرک حیثیت لري، ډېر خدمت یې ورته کړی دی. او په ټول افغانستان کې یوازینی والی و چې دوامه پیارتي د زراعت دپاره د ننګرهار دپاره جوړه کړه. او تاسو پوهیږئ چې بین المللي کومکونه هغه د افغانستان د حکومت په خاطر
په هغه شرط باندې ورکل سوی دی چې د فساد سره مبارزه وشي. متاسفانه د افغانستان حکومت په دې ونه توانه چې د فساد سره سمه مبارزه وکړي، او زه مطمئن یم که شیرزای صاحب زموږ ټیم راسي نو د فساد سره په مبارزه او د ښې حکومتداري په اساس باندې ډېر کومکونه جلب کړي تر څو موږ کرا کرا هغه خپل اصلي مقصد ته چې د اقتصاد په پښو درول دي ورسېږي. فکر وکړئ د افغانستان ولس په تاسو باندې اعتماد وکړ، رایه ورکړه شیرزای صاحب د افغانستان ولسمشر شو. تاسو وایئ چې حکومت ونه توانه د فساد ورکول لپاره، فساد هغه څه دی چې واقعا ټول هغه کوم موږ او تاسو اقتصادي برخې ته کراشو، سیاسي برخې ته، ټول هغه څه دی چې افغانستان کې فساد زیانمن کړی دي. د حکومت په اډانه کې خپل شیرزای صاحب هم دغه لاس کړنو په شاوخوا کې د خپل حکومت په اډانه کې و. په دغه وخت کې واقعا د ترکمن د پورې د فساد ورکول لپاره څومره کار کړی دی چې بیا هم موږ او تاسو په حکومت باندې انتقاد وکړو چې حکومت په دې کې پاتې راغلی؟ په ډېر ښه سوال دی سادات صاحب. زه غواړم اشاره وکړم چې موږ هم اوس نه غواړو چې د کمپاین په خاطر دا شعار ورکړو چې زموږ ټیم ښه دی او نور بد دي. فقط د شیرزي صاحب پاک لزه داسې ویلی سم چې د ښې حکومتداري د وزیر اکبر خان مډال په والیانو کې د ګټلې دي، او د خدمات په جلال آباد کې معلوم دي، د کاغذ پر مخ نه دي. او همدارنګه د لودین صاحب د خوا څخه چې یو مسلمان او صادق شخصیت دی چې د فساد سره د مبارزې د ادارې رئیس دی، څو ستاینلیکونه ورته ورکړل سوي دي. همدارنګه د پوهنتونونو څخه، د خوست د پوهنتون، د کابل، د کندهار د پوهنتونونو څخه ده ته ستاینلیکونه ورکړل سوي دي. ازادي راډیو د خوا څخه د شخصیت سال په صفت پیژندل سوي. او مهمه خبره دا ده چې په زرهاو میلیونه ډالره بین المللي ټولنه د ننګرهار سره په دې خاطر مرسته وکړه چې هلته امکانات د جذب موجود و، او هغوی پوهېدل چې دا سړی کار کولی سي. په زرهاو میلیونه ډالره په ننګرهار کې مصرف شوي؟ بله بله، دا مکمل مصرف شوي دي. په زرهاو میلیونه ډالره موږ او تاسو په ټول افغانستان کې مصرف کوو، یعنی لیدل کېږي یو ولایت باید تاسو زرهاو میلیونه ډالر ته ضرورت ونه لري. بله، دا تاسو پوهېږئ چې هغه کومکونه چې امریکا او بین المللي ټولنه کوي، دغه مکمل سن پرسنټ دوی حساب اخلي، او هغه چاته ورکوي، دغه چا سره کومک کوي چې واقعا پوسی چې دغه کار دی کولی سي. او د شیکاګو، توکیو یوازنی او اساسي شرط دا و چې د فساد سره باید مبارزه وسی. او شیرزای صاحب د خپل کارونو په چوکاټ کې، په هغه ځای کې چې وظیفه اجرا کړي، دغه مسولیت لري. او د ننګرهار د خلکو اقتصاد 10% تر نورو ولایتونو لوړ شوی دی. په داسې حال کې شیرزای صاحب راغی 300 میلیون عواید، او اوس 1.5 میلیون عواید لري. او د زراعت په بخش کې یو لایده پیار کې جوړه شوه، په میلیون ها او د زیتون او د نارنج درختي هلته غرس. هدف ننګرهار خو یوازې ننګرهار ښار دی، او کنه ننګرهار لري پرتی سیمه خپل د ګوشتي ولسوالۍ ته غلط زتل، یعنی تاسو باور وکړی په دغه دوه کله مخکې د اقتصاد کوم چې شیرزای صاحب د ننګرهار والی وو، هغه ته په ګوشته ولسوالۍ کې خلکو، یعنی په داسې یو جونګړو کې دوی ژوند کولو چې په اوسنۍ یوویشتم قرن کې هغه ته انسان لپاره هغه ځای د دې نه و چې هغه ته دغه ژوند وکړي، هغه څه چې دوی خوړل څه ډول د ننګرهار د خلکو اقتصاد ور شوی. بله، دا کارونه هم په ننګرهار کې سوي دي، هم په ولسوالۍ کې سوي دي. مګر تاسو پوهیږئ چې د دې لپاره یو ستراتیژي او ملي ستراتیژي په کار ده. په دا خاطر شیرزای صاحب غواړي هغه وخت کې والی وو د صلاحیتونه محدود وو، او د وزارت مالی او نور ارګانونو تر دغه لاندې و چې هغه بودیجه په شکل شاید باید باندې د تنور کول کېده. د زرګونو میلیونه ډالر غلط مصرف شوی دی، کله زرګونو میلیونه ډالر مصرف شي هغه، یعنی واقعا د هغه ډېر د اساسار لیدل کېږي چې سړی پوهېږي چې واقعا هلته څه دا قضاوت به پرېږدو د ننګرهار خلکو ته چې اثار لیدل کېږي که نه لیدل کېږي. خو شیرزای صاحب په دغه خاطر باندې کاندید سوی دی چې غواړي دا کومکونه نور هم جذب کړي، او د افغانستان اقتصاد په ودروي تر څو افغانستان یو پیاوړی اقتصاد ترلاسه کړي. انشاءالله بیرته سره ګرځم. خاله محمدی، یو موضوع ته اشاره وشوه، همیشه په بحثونو کې دا موضوع یادیږي چې همیشه د افغانستان بیا رغونه دلته د ملي پروژو په لیکول، همدارنګه زبرنی پروژو په لیکول په بهرنۍ مرستو پورې مشروط ګڼل کیږي. او په تیرو 12 کلونو کې نړیوال هم دغه ژمنه کړې وای نه کړې، افغان حکومت دغه بانه کوله چې د نړیوال دلته په زبرنی پروژو کې موږ سره مرسته نه کوي تر څو موږ بندونه جوړ کړو، د برېښنا د ستونزو څخه موږ خلاص شو، د برېښنا نه خلاص شو، یا نور نورې دا تر کومه د پورې واقعا د مسؤلیت څخه فرار بولي او کنه د زمينه هم دغه ډول د افغانستان کې راغلی و. ببینید، در رابطه که متاسفانه خب تا حالا وضعیت افغانستان به قسمی بوده که کاملا متکی به کمک‌های خارجی بوده، یعنی بودجه افغانستان و حتی میتونیم بگیم اقتصاد افغانستان اقتصاد مصرفی بوده که اکثرا از بیرون آمده و داخل مصرف شده. اما تو که دکتر سید فریدون هم یک نمونه در ننګرهار اشاره کرد که اونجا یک موردی رقمی بوده، ما امر توسعه میدیم به کل افغانستان. اما ای که ای بودجه ای هن گفته که از خارج آمده کجا مصرف شده، واقعا این باید حکومت افغانستان جواب بده. ما مراجع بین المللی هم داریم که ادعا میکنن که پولا حیف و میل شده، مراکز داخلی هم داریم که گزارش روشنی نمیده، منتها واقعش یک در عرصه زیربنایی هیچ کاری هم صورت نگرفته. سرک ها و شاهراه هم که میگن پروژه این قسمت فلان کشور گرفته، این ترکیه گرفته، این آلمان گرفته، این کجا گرفته، اونم اینا جور میکنن. بعد
تنها مشکلی که پیدا میشه اینه که ممکنه اگر عملات تروریستی میشه، بمبگذاری میشه و انفجار میشه و امثال از اونها، یک پلچک خراب میشه، یک قسمت از راه خراب میشه و این مسائل هست. اما در عین حال متاسفانه هیچ حرکت سازنده امیدوار کننده در این عرصه صورت نگرفته و چیزی هم که مشکل اساسی هم که در کمک های بین المللی دیده میشه در طی مدتی 10-12 سال گذشته که پول ها گم شده، بیشتر هم در همین عرصه بوده. یعنی قراردادها متاسفانه قراردادهایی بوده که کاملا هوایی بوده. یعنی کاملا دو طرف قرارداد، حتی مواردی را که اعلام هم شده در رسانه ها هم رسیدن، شما هم حتما خبر دارین، طرفین قرارداد اصلا در افغانستان نیستن، نه اونی که پول میدن نه اونی که پول میگیره. بعد دلال ها و واسطه ها دست چهارم و پنجم میره یک چیز را جرم میکنه که او هم یک ماه بعد پس دوباره خراب میشه. در موضوع خپل افغان حکومت هم وایي چې د خپل ټول نړیوالو کې دا فساد داشتون درلود، ځکه دوی قراردادونه د افغان حکومت لور نه بلکې په خپله شخصي ډول سره ځینو شخصي کمپنیو سره کول، چې هغه کمپنۍ په دوی پورې دوی تړاو درلود او بیرته پیسې بیرته بهرنیانو خپلو جیبونو ته اچول. ببینید اینجا دیگه متاسفانه ما به جای اینکه بیم خارجی ها رو دوباره متهم کنیم، به نظرم بیشتر انگشت انتقاد متوجه خود بکنیم. ببینید روزی که موافقتنامه بن امضا شد، دکتر صاحب زلمای خلیلزاد، او زمان نماینده ویژه آمریکا در افغانستان بود، در مصاحبه ای که بعد از امضای موافقتنامه بن اعلام کرد، بسیار یک جالب را زد. گفت افغان ها باید بدانند که آمریکا یا دنیا دلسوزتر از خودشان به افغانستان نیست و این واقعیت قضیه است. خارجی ها دلسوزتر از ما نیستند. اونا این همین شرایط فراهم کردن، زمینه را فراهم کردن، امنیت در افغانستان در حد نسبتاً خوبی تامین کردن، کمک های هم سرازیر شد، میلیاردها دلار در توکیو تصویب شد، در شیکاگو تصویب شد، در برلین، در جاهای پاریس، در لندن، کمپر در لندن و همسال اینا، همه از اینا این مسائل در بر گرفت. حتی استراتژی انکشاف ملی افغانستان به کمک از اونها تدوین شد، منتها متاسفانه حکومت افغانستان نتونست این استراتژی را اجرا بکنه، در حالی که مثلا در فاصله زمانی که تعیین شده بود باید در سال 91-92 یک مرحله استراتژی انکشافی NDS باید اجرا میشد. دولت افغانستان متاسفانه در اجرای یک مورد از او موفق نبود و نتونست کار رو بکنه. مثلا به اسکراش به مشخص در سر وقتم دست نیچ میگفت تاسی به تیر حکومت بانی یا دولتی علاس کردن دوره بانی همیشه بحثون بانی دلت انتخابون شوی دی خو اگه کم پلان پروگرام چه تاسی لره که به مشخص در سر وقت قیان زرونوی پروژو دی پاره فکر وکلو اول دی برق دی پاره اگه کم مشخص پروگرام چه تاسی لره دی و بو مهار اول تا اشاره و شود دی کال 2 میلیارد متر مکعب با پاکستان و ایران تزی چه دکی بین لی قیمت یو دلار 2 میلیارد دلار کیگی چی میگفت سر دقیقاً مشکل ما متاسفانه تا حالا همین بوده. به همین ملاحظه تیم دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی مشخصا سیاست اصلیشان بری هست که اقتصاد افغانستان از اقتصاد مصرفی خلاص شوه، از گدایی خلاص شوه و تبدیل شوه به اقتصاد تولیدی. برای این کارهای مشخصی که روی دست است، اول عرصه های مشخص شناسایی شده که کجاها در بخش اقتصادی اولویت داره، چون مسائل عرصه اقتصادی عرصه بسیار وسیع است، یعنی یک بخش 50% امور دولت به خود اختصاص بده، ولی باید اولویت سنجی شود، شناسایی شود که کدام یکی مهمتر است. این موارد شناسایی شده در برنامه ملی دکتر صاحب. بعد به طور مشخص مثلا چیزی که ما ضرورت داریم برای توسعه افغانستان، برای انکشاف افغانستان در عرصه اقتصادی و برای از اینکه ما به نتیجه برسیم، قدم اول اونم چیزی که پیشتر عرض کردم که یک تفاهم جدی در حتی به شکل قرارداد که کاملا قشر سیاسی و قشر اقتصادی به همدیگه اعتماد بکنه. دیگه سرمایه میلیاردها سرمایه افغانا که در خارج از کشور هستن انتقال پیدا کنه به داخل افغانستان، اینجا سرمایه گذاری شوه. خب اینجا وظیفه دولت هست که چگونه تنظیم میکنه، چگونه به اصطلاح رگولیشن میکنه، او سر جای خودش. در این راستا آبهای دریای آمو باید بر اساس یک قرارداد مشخص با کشورهای همسایه استفاده از او باید مشخص شود. یکی از کارهایی که در برنامه‌های دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی هست این است که ما بر روی دریای آمو بهترین کاری که میتونیم بکنیم ایجاد نیروگاه برق و تولید انرژی برق داشته باشیم. این اساسیتون هم پاپام که نیول شوید کاملا کاملا بله حتی با کشورهای همسایه. یعنی طرح ما این است که خود ما اقدام کنیم. طرح دکتر صبی هست که با کشورهای همسایه یک قرارداد چند جانبه می‌نویسیم که حتی هند و پاکستان هم که دچار مشکل انرژی هستن از اینجا بتونه استفاده کنه، یک تفاهم منطقه‌ای ایجاد بکنیم برای ایجاد به اصطلاح احداث نیروگاه‌های تولید برق در روی دریای آمو و که تا بتونیم مشکل انرژی برق در افغانستان کنترل بکنیم که دیگه ما محتاج انرژی برق از وارداتی نباشیم، که از جای دیگه بیاریم، از خود ما باشه، نه تنها از خود ما باشه بلکه کشورهای همسایه هم تامین بکنیم، تا حدودی کشورهای منطقه هم بتونیم از این ظرفیت، چون مراحل زیاد است دیگه، تولید در آمور اگر نگاه بکنیم نه تنها یک نیروگاه برق بلکه چندین نیروگاه برق ما میتونیم اونجا احداث بکنیم با تفاهم با کشورهای همسایه. و در کنار از این بحث
توسعه راه ها هست و ایجاد بندها و نهرهای کلانی که چون افغانستان عرض کردم قسمت عمده اقتصادش زراعت هست. زراعت افغانستان اگر تقویت نشود و مهمترین چیزی که زراعت افغانستان تقویت میکنه رسیدگی به منابع آبی است. رسیدگی به منابع آبی باید صورت بگیره، برای اساس بندها باید ایجاد شود تا زمینهای حاصلخیز تحت آب قرار بگیره. مهندس کلا چی میگفت است پلاس که ون لرو بیت چې پوسته ون کولش بندونه جوړ کو دا ملي پروژه درو کولش په لیکره شو هم دا اوس مثلا میگفت است اردو سرون میلیارد دلار ته دوی ضرورت لري د کال او موږ او تاسو خپل هغه خالص درآمد او وایي چې موږ او تاسو 2 میلیارد په شاوخوا کې یعنی هغه امکانات بیا هم مشروط په نړیوال مرستو باندې کیږي، یعنی بغیر نړیوال مرستو څخه بیا هم موږ تاسو نشو کولای خپل زیربنای پروژه پلی کړئ. نقطه دقیق شما اشاره کردید، امکان معجزه نیست که یک دفعه وضعیت تغییر بکنه دگرگون شوه، به تدریج باید به این سمت پیش بریم. ببینید یک از بحث های جدی که ما پیش روی داریم که حکومت افغانستان باید تصمیم عاقلانه در این رابطه بگیره این هست که 36.5 میلیارد دلار کمک بین المللی به افغانستان در اجلاس شیکاگو منوط به امضای موافقتنامه امنیتی است. ما اگر حکومت افغانستان اگر این موافقتنامه را امضا بکنه 36.5 میلیارد دلار به دستش رسیده. این 36.5 میلیارد دلار دیگه او زمان در اختیار خود حکومت افغانستان است، با تدبیر باید این را مصرف بکنه، زیربناهای خود را تقویت بکنه و این زمین ظرفیت، چون بعد از این دیگه کمک بین المللی نیست، دیگه ختم میشه، تمام میشه. با امضای موافقتنامه امنیتی حاکمیت ملی و حاکمیت حقوقی افغانستان تثبیت میشه و نهایی میشه. افغانستان باید خودش تصمیم بگیره. وقتی خودش تصمیم میگیره این نظمی کمک ها باید کار بکنه که بودجه با تکیه بر منابع داخلی شود. مالیات را باید ما تقویت بکنیم، باید فرهنگ مالیاتی را در کشور ما ترویج بکنیم که جزء برنامه‌های دکتر صاحب است که ما از چه راههایی و به چه کیفیت شهروندان را آگاه کنیم برای اینکه مالیات بپردازند و از مالیات کسی فرار نکنه. عواید گمرکی را باید ساماندهی بکنیم، عوارض گمرکی را باید ساماندهی بکنیم، یعنی در جستجوی ای باشیم که از داخل کشور عواید، یعنی مثل چای نباشه که آب از بیرون درش می‌ریزه، بلکه خود چا باید آب پیدا کنه تا بتونه از استفاده کنه. یعنی در اصل امکان ولری پداس وضعیت که میگفت تاس دریت لور لسی دلته پاپ افغانستان که جنگ جګړې او دلته همیشه زور او پاتک سالاری او دغه یو څه ډېر حاکم وو او پوس کې په ډېری خپل د ولسمشرۍ د نوماندانو په څنګ کې داس کسان دي چې هغه وختونه کې دوی یا توپک په لاس کې وي یا ارڅ خو هغه په جنگ جګړو کې دوی دخیل وو، دوی به څنګه وتوانېږي وخیان چې بیا هم دوی د هغې څخه مالیات ترلاسه کړی شي یا وخیان قانون په 2 سال په هغې باندې تطبیق. خب این بخش دیگری کار، این بخش موضوع دیگری است، یعنی موضوع جدیتری هست که یک اصل به نام حاکمیت قانون ما داریم که چگونه ما میتونیم در افغانستان و در کشور حاکمیت قانون را به وجود بیاریم که کلگی همه شهروندان در برابر قانون برابر باشه. راست صاحب نن خپلم در ولسمشری نومان ډاکټر زلمی رسول چې تاسو د ټاکنس کمپاین مطبوعات مرسیال هستی په د لوی جرګې په خیمه کې هغه ته کومه ناسته چې په اړه جوړه شوې د خپل ویلې چې دای به ډیر کار دی د پاره وکړي چې بندونه جوړ کړي په یواد کې تر څو خپل موږ او تاسو د انرژي د لوري څخه خود کفا اوسېږو، یعنی تر کومه ځای پورې واقعا په کوم امکانات سره او هغه امکانات چې تاسو ورته سنجولې دي او توانېږي تر څو دا بندونه جور که افغانستان انرژی ل ارخوت و نگی خود خود کفا کری هغه برنامه په 2 سال سره تاسو شریک کړی ګوري ډاکټر صاحب زلمی رسول نن چې په یو لوی غونډه کې چې هغه د وردګو ولایت ولسونه پاغه کې و او د حسیب کلمزی په مشرۍ باندې و واقعیت هم ډاکټر صاحب زلمی رسول د خپل برنامه مطابق وویل چې دی به تر ټولو ډیر ټینګار او زموږ به د ټولو پروګرامونو د یادې اقتصاد په چوکاټ کې د انرژي په تولید کې د انرژي تولید هغه وخت کولای سو چې موږ د دې لپاره یو پروګرام ولرو. هغه پروګرام په دې معنی تاسو وګورئ چې کله په فرانسې کې هغه اقتصادي انقلاب راتلې د هغه د مخه په فرانسې کې اقتصادي انرژي او په زمین کې اقتصادي معافیا تر افغانستان زیاته و. کله چې ته په اقتصاد کې او اقتصادي وده راولي او پرمختګونه راولي ته لومړی باید اقتصادي مافیا له منځه یوسي. اوس په افغانستان کې فور مثال ته غواړي چې ښوونځي جوړه کې ستام ځکه یو زورواکه یا کومندان غصب کړی ده، که ته غواړي چې روغتون جوړ کې، که ته غواړي چې هلته نور داسې موسسات دولتي موسسات جوړ کې یا صنعتي پارکونه جوړ کې هغه د خلکو او ځونو هغه کسانو چې په غصب کې په زور کې او د خلکو په بدبختۍ کې او د خلکو
په ځورونه کې مهم رول درلودي د غول خواڅ غصب سوي دي او هغه پر اقتصاد باندې یو ډول کنټرول د دوی لخوا دی که تاته فر مثال غاز واردېږي که تاته تیل واردېږي که ته په خپل دلته اقتصادي پروګرامونه جوړې ته به خامخا اقتصادي مافیا ته د دې حق ورکې کله چې ته اقتصاد د اقتصادي مافیا څخه ونه ژغورې ته نسې کولای چې خپل اقتصادي پروګرامونه پر مخ بوزي دوهمه مسله اوس راځي اقتصادي مافیا په سیاست کې واقعا څومره دخیله ده همدا خبره ده چې دوی اقتصاد غشتلي کړل دوی په سیاستونو کې هم اوس دخیل دي او ممکن چې د په ځینو ټیمونو کې هم وجود ولري زه مشخص ورته دغه نه کوم چې څوک دي مګر په ټیمونو کې به د دوی رول دي نو موږ په دې باور یو چې کله زه یو برنامه وړاندې کوم که هغه په اقتصاد کې ده که هغه په سیاست کې ده که هغه بهرنۍ سیاست دی که کورنۍ سیاست دی که ټولنیز اړخ دی یا په کرنه برخه کې دی یا هغه که په صنعت کې دی په هر اړخ کې دی زه به د هغه مطابق یو ټیم روزم په هغه رویه باندې بیې روزم زه به هغوی څخه یو ظرفیت جوړوم د هغوی به دې ته تعهد دي کله چې ته یو ښه اقتصادي پروګرام ولرې او ستا د ټیم تعهد د هغه لپاره نه وي او په هغه برنامه باندې پوهېږي نه او هغو ته صادق نه دی نو څنګه کولای شو چې هغه برنامه تطبیق کړو نو پر همدې اساس باندې ډاکټر صاحب زلمی رسول ټیم دې ته ژمن دی چې په لومړي سر کې انرژي تولید کړي د انرژي په تولید کې اوس وخت کې د افغانستان ډیره تکیه په وارداتي انرژي باندې ده کله چې موږ په ورو ورو په خودکفایي باندې په دې اړه کې دغه سو موږ باید په بنسټیزو پروژو باندې چې په هغه کې بندونه دي چې په هغه کې کولای شو د هلمند په رود باندې بند جوړ کړو د کابل په رود باندې په شمال کې د امو باندې د هغو سیاستونو په نظر کې لرلو چې ما اول کې اشاره ورته وکړل چې هغه د منځنۍ آسیا جنوبي آسیا د امریکې متحده ایالات دلته د هندو پاکستان رقابتونه د امریکې او د ایران رقابتونه او د چین اقتصادي پرمختګ دې ټولو وضعیتونو ته او د افغانستان واقعیتونو ته په کتو سره او زموږ هغه توانایي چې څومره موږ د دې توان لرو یعنی که دا اوس موږ وایو چې موږ د هلمند په رود باندې په 15 میاشت کې بند جوړو دا ممکنه ده دا ممکنه نه ده خو خپلو امکاناتو ته په کتو او د مشارکت په نتیجه کې به موږ خودکفایي ته رسیږو او زموږ ټوله فشار زموږ ټوله دغه به په دې چې موږ بندونه جوړ کړو او افغانستان د انرژي له کبله خودکفا کړو کله چې مو دا خودکفا کړه برسیره دې څخه چې زموږ ضرورتونه به پوره کړي بلکې موږ کولای سو چې د جنوبي آسیا د پاکستان هند او نورو هیوادونو انرژي هم تکمیله کړو چې هغوی اشد ضرورت دې ته لري او کولای سو چې د هغو څخه موږ ډېر زیات امکاناتو پیسې ترلاسه کړو بله مسله دا ښې برنامې ته ضرورت لري او که نه ښه مدیر ته یا دواړو ته ضرورت لري چې واقعا ښه برنامه وي او ښه مدیر وي تر څو هغه په دوسره تطبیق کړي برنامه او د هغه برنامې مطابق یو ټیم باید وجود ولري چې دغه دواړه باید په تضاد کې نه اوسېږي دوی توافق ولري او د ټیم کرکټر د ټیم سیاسي اخلاق د ټیم هغه سابقه د ټیم هغه په ټولنه کې چې دی کوم ارزښتونو ته قایل دی د هغه پر اساس باندې د ده باید برنامه اوسېږي نو په هغه صورت کې بیا کولای سي چې پلي کړي نو پر همدې اساس ما د افغانستان د خلکو څخه د دې د غوښتنه هم دا ده او زه فکر کوم چې دوی په دې باندې پوهېږي چې د اعتدال برابرۍ او رغونې ټیم ته دوی د برنامې او د ټیم د دواړو ترمنځ هغه نږدېوالی په فکري لحاظ باندې رایه ورکړي او دوی د خپل اعتماد او باور وړ وګڼي زه فکر کوم چې په نورو ټیمونو کې به هم ښه خلک او هغوی به برنامه لري او ښه کدرونه به وجود لري دا د سیاستونو او مبارزو قانون دی چې بالاخره هغه څوک چې ولس ورباندې باور کوي هغه څوک چې ولس ورباندې قضاوت کوي او هغوی د باور سبب کېږي هغوی به واک ته رسېږي د هماغه وخته چې رسېږي کوم منډیټ چې دوی د ولس څخه اخیستی دي د هغو د پیاده کولو لپاره به دوی ورته ژمن اوسېږي کور ودان ژوندی اوسې
درسته صاحب یو موضوع چې اشاره وشو مثلا د نړیوالو مرستو مشروط ډول سره ګڼل تر کومه د پوره قن تاسو وتوانېږئ او تاسو به نړیوال دې ته ژمن کړئ تر څو د افغانستان د زیربنایي پروګرامونو سره برنامو سره دوی همکاري وکړي او مرسته وکړي تر څو افغانستان اقلا په 50 کلونو کې دومره یو څه وکړي چې اولیتونه چې موږ تاسو ځانګړي کړي وي هغو ته د لاسرسي دپاره او ورو په ورو سره همدغه څه چې موږ تاسو ولرو هغې ته بیا وروسته دوام ورکړی شو ببینین افغانستان در شرایط فعلی خیش کمک های بسیار اساسی به کمک های خارجی افغانستان داره به کمک های خارجی داره به این مفهوم که ما فعلا در داخل افغانستان توانمندی خودکفایی اقتصادی و پاسخگوی نیازهای اقتصادی خود از تولیدات خود نیستیم پس بنابراین ضرورتی است که با جامعه جهانی در ارتباط با انکشاف افغانستان به این ترتیب صحبت شود که یک افغانستان آرام، یک افغانستان خودکفا در واقع مبارزه با تروریسم است، در واقع مبارزه با تولید و قاچاق مواد مخدر است و در واقع تضمین است برای امنیت، صلح و رفاه در افغانستان، همسایه های افغانستان، منطقه و جهان. چیزی که ورکواله شو پدول است کردن که افغان حکومت دقیقاً دوی توار نشوای. ببینید در رابطه با مسائلی که در افغانستان پیش آمده در دولت افغانستان انجام داده مشکلات عدیده ای در رابطه با برنامه های اقتصادی از وجود داره یکی از مسائلی که دولت افغانستان سالها روی از او کار کرده اقتصاد کرایی است اقتصاد کرایی به این مفهوم است که ما از قابلیت ها و توانمندی های نیروهای افغانی خود استفاده نکردیم و همواره تلاش و کوشش کردیم تا نیروهایی را در اینجا بیاریم که اونا با پول بسیار گزافی در داخل افغانستان به نتیجه کاریشان در رابطه با افغانستان مؤثریت خاصی نداشته باشه سرمایه گذاری های مقطعی کردیم و سرمایه گذاری های تولیدی نکردیم و به می علت است که ما امروز در نقطه می رسیم که باز هم دچار مشکلات عدیده میشیم در برنامه کاری استاد سیاف ارتباط داشتن با جهان خارج به خاطر رفع مشکلات عدیده ای که در رابطه با افغانستان است از اولویت های کاری از او است به این مفهوم که وقتی استاد سیاف و تیم استاد سیاف میگه ما اولویت کاری ما امنیت است امنیت اقتصادی را مد نظر میگیره امنیت صحی را مد نظر میگیره امنیت تعلیمی را مد نظر میگیره و تا زمانی که ما نتوانیم به سرمایه گذاران خارجی خیش به سرمایه گذاران افغان خیش این امنیت را تضمین بکنیم به هیچ وجه نمیتوانیم که اونها را مشوق به این باشیم که در داخل افغانستان سرمایه گذاری بکنند یعنی افغان حکومت همیشه در موضوع اشاره کرده ولسمشر همیشه یعنی په ځلون ځلون سره د پاره کوشش کوي چې افغانستان ته سوله راولي که هغه اقتصادي سوله وي د څنګ د افغانستان امنیتي وضعیت د کابو کول لپاره خو لیکن په دې کې دوی ونتوانېدل ستونزې پالیسۍ کې دي که نه واقعا هغه څه دي چې ضعیف مدیریت به د دې لامل کیدای شي و دوی ونتوانېږي هغه پالیسۍ ته د عمل جامه وبند خب آنچه که عیان است چه حاجت به بیان است مشکلات عدیده ای که فعلا در داخل افغانستان وجود داره و نداشتن یک راهبرد درست و راهکار درستی که در رابطه با صلح و به وجود آمدن یک صلح پایدار امروز در داخل افغانستان همه شاهد از او مسئله است واقعیت عینی قابل درک و ملموس است که هیچ کس نمیتوان از این مسئله منکر شود رابطه با به وجود آوردن صلح صلح یک مکانیزم میخواهد که ما بتوانیم طرفی که با ما در حالت جنگ است شناسایی بکنیم کی هست با ما می جنگه اونها چی می خواهد و برنامه های از اونها چیست و ما در مقابل ازی چی چارچوکاتی داریم که در اون چارچوکات صحبت بکنیم برنامه هایی که از آغاز تا به امروز نسبت به صلح روی دست گرفته آقای کرزی فراز و نشیب هایی داشته که آغاز و انجام از او تناقض های گوناگونی داشته است از آزادسازی نیروهای مجرم از ارتباط گرفتن های نامفهوم و مجهولی که تا هنوز چیز جز ناامنی را در داخل افغانستان نورده این حقیقت عینی قابل درک است در داخل افغانستان بنابراین برنامه صلح یک چارچوکات درست و اساسی میخواهد کیست که در رابطه با افغانستان صلح نخواهد اما مسئله افغانستان مسائل خارجی داره مشکلات عدیده در رابطه با افغانستان است جنگ های امنیتی که در داخل افغانستان میشه پیچیدگی های بسیار بزرگ است که مبارزه با این مسئله قوی ساختن دولت افغانستان قوی ساختن استخبارات افغانستان و خونسا نمودن او عملیات است در جابجایی خودش که میخواهد افغانستان امنیت افغانستان تهدید بکنه
مشکل دیگه که در رابطه با صلح وجود داره ای است که هیچ وقت ما نتوانستیم که رفع تشویش های همسایه های افغانستان به خصوص پاکستان را به وجود بریم. رابط های گوناگونی در رابطه با افغانستان وجود داشته، هیئت های متفاوتی با مصارف گوناگونی بین افغانستان و پاکستان سرازیر شده، ولی هیچ گاه نتوانستیم نه تشویش خود را رفع بکنیم و نه هم تشویش پاکستانی ها را در رابطه با افغانستان. آقا مویل که گیم سنزم در اقتصادی سنزم در خلال دیگه وانده هوادون و لکه پاکستان و نه هواد سر اقا میشه کوشش که ایچ افغانستان هم در رولی و بازار و سی چه دوی دیگه بی کیفیت تو کده کمخ چه دکتر سا بشاره وکل بی کیفیت تو کده پال دوی و خب بازار و گرزی گوی دیتر سنگ دیو بو موضوع هم مخیاده شوه. من نکم سلامت سی د ډاکټر صاحب وختم ونیسرسته د باسم سره راټول کوه وخت مخکې تاسو دوباره ګرځول او بمهاره ول خبر تاسو اشاره وکړه څه ډول کولای شو واقعا په اوس کې داس ویل کیږي ګوندې هو د دې امکان شته چې حتی د دغه او بو دوه د افغان حکومت سره وکړي دوی په دې کې د دې امکان شته ځکه چې صحیح وګڼي هغه کوم شرایط چې فعلا افغانستان سره لاس او ګریوان هغه سره څه ډول شونه ده چې ګوندې هو د سره مګو تاسو وته ونګ د مزات سره حل کړئ او ډیره مننه تاسو پوهیږئ چې په یوشتمه پیړۍ کې اساسي مشکل به د اوبو وي په آینده کې او د اوبو پر سر شاید ډیر جنګونه ناته نړیوال جنګونه رامنځته سي خوشبختانه افغانستان د خوږو اوبو یو مرکز او سرچینه ده او د همسایه ملکونو سره خاص مشکل نه لرو مشکل زموږ په مدیریت کې دی په دې خاطر چې د ایران سره موږ یو قرارداد لرو چې یو کم اندازه اوبه د دې په خاطر چې د دوی سیستان او بلوچستان وچکالي یا د منځه ولاړ نه سي قرارداد په خوا د بابای ملت په وخت کې سوی دی او د پاکستان سره هم دا مسایل تثبیت دي که موږ دغسې کمزور حرکت وکړو یقینا دا به هر یو د افغانستان خاورې ته او افغانستان اوبو ته به د یو غرمې د دېږ په صفت ګوري هر څوک به راځي یو ګوله ځینې پورته کوي زموږ طرحه دا ده چې موږ د اساسي زیربنایي پروژو ته داسې توجه وکړو چې خپل اوبه مهار کړو خپل زراعت ته رشد ورکړو او د زو به آهن او دغسې غټې پروژې چې د اقتصاد لپاره ډېر مهم دي هغه جوړ کړو او دغه پسوله شو مهار کړل شو کنه دا خصه ده هر افغان غوړي چې دوی وبې موږ تاسو په مفتي دغه وندې هو دن تولار نشي ایران او پاکستان کال 12 میلیارد ډالر موږ تاسو ضربه راځي خو څه ډول کولای شو واقعا په کوم امکانات او د دې تر څنګ څه ډول دغه وندې هو نو څه مثلا موږ تاسو څنګه وصل لرو دا مشکل حل کولای شو دغه په حساب چې په کوم امکانات باندې سره که موږ وبه مهارول سودا اول سیاسي را دې ته ضرورت لري ک یو څوک راځي هغه قوي مدیر وي تاسو مخکې اشاره وکړه چې یو طرحه ډیره مهمه ده که مدیر مهم دی زه فکر کوم چې مدیر مهم دی په دې خاطر چې هغه مدیر دی بیا طرحه جوړوي او د یو رهبر یو مدیر اساسي وظیفه که تاسو دغه نظریات ته د جهان د علما او مراجعو کې اولین شی تیم سازی ده چې یو مدیر چې واقعا مدیر وي هغه اول تیم جوړوي طرحه جوړوي نظموش پروګرام دا دی چې د کوچنی بندونو په جوړولو او د متوسط او غټو بندونو هغه پروژې چې ناقص دي پر هغه باندې بخپله شیرزی سي ولاړ دي هغه به تعقیبایي سرمایه گذاري به راولي امنیت به سمایي د تجار امنیت به نیسي او همدارنګ د ځواني وي چې بهیشي د دوړو خو صدا وبندي په هغه رقم باندې چې زی به ولایت ته او په هر ځای کې به خپل ولاری د خلکو سره به خبري کوي د دوی مشکلات به اوري او کوشش به ډیر وکړي چې بینالمللي ټولنه تاکنات ورکو چې په افغانستان کې نو فساد نشته حکومتداري شته او په شو حکومتداري باندې اقتصاد خپل مختزي لکه چې د ننګرهار خلکو چې خپل خلک هم په دې کې تاثیر لري تاسو فکر وکړئ د ننګرهار خلک پوسو چې شیرزه سب کار کوي د بینالمللي ټولنې حکومتونه ورته جلبوي او واقعا غواړي د شپې تر ناوخته پورې ولاړ وي خپل تجار را ولاړ سول د بایسازي پیسې والی سب ته ورکول د یو کمیسون د لارې مصرفېدل چې والی سب کور دی ودان چې ته خدمت کوي او دغه د ننګرهار تجارو خپل شخصي پیسې والی سب ته ورکول چې نور مصرف کا او دغه نتیجه و چې جلال آباد تر نور ولایتو مخته ولاړ زه فکر کوم اساسي پروژه چې د ترکمنستان افغانستان پاکستان او هندستان پروژه ده د ګاز د نلیکی که دغه د هرات نه نیمروز فراه هلمند او کندهار ته دلته به هم سړک وي هم به برق وي هم به ګاز وي او د اقتصادي همکاري په اساس به د همسایګانو سره د سولې زمینه مساعده سي نو موږ دا غواړو چې دغسې یو اقتصادي شراکت رامنځته کړو تر څو د اقتصادي شراکت په اساس باندې یو دوامدار سوله په منطقه کې تامین سي او د انرژي موضوع تاسو اشاره وکړه همدا اوس سادات سپتا فکر وکړي چې موږ په استودیو کې ناست یو که د ازبکستان دولت وغواړي او دا یو داینمو یا د سویچ وباسي ټول په تیاره کې یو مشتاسی 800 میگاوات برق لرو 300 مخپل دی 1500 وارداتی دی پداس یال کی چې 3000 میگاوات برق ته ضرورت لرو مګر زخایر ګوري چې څومره لرو مشتاسی غاز لرو مشتاسی تیل لرو د دبر اسکاره 400 میلیونه تنه عطا اضافه لرو چې د اسپانیا 80% برق اوس د دبر د اسکاره سره لاس راځي او د امریکا اقتصاد 40% پر دبر اسکاره باندې سو هم به خلکو ته کار پیدا سي هم دارنګ د لمر څخه کوم استفاده وکړو د اوبو بندونه جوړ کو د اوبو څخه د 40-15 میگاوات برق تولیدولای سو چې سایگان به موږ سره دا برق واخلي او استفاده ترې وکړي او وخت چې پاکستان او هندستان په اقتصادي لحاظ د انرژي په لحاظ مجبوریتونه درلود هیڅ وخت باغه
کړی چې د افغانستان په تبایی کې خپل خوشبختی ویني او غوی به دې تاذر نشي چې په افغانستان کې نام میراولي او څه ډول استخراج ولا شو په کوم امکانات او مخته اشاره درلوده چې ټیم ته همدغه ډیری نوماندان چې اوس راغلي دي ولسمشر ټیم وو تر کومه ده پر واقعا کله چې په دوه دیارلس کلونو کې دوی ونتوند اوس کله چې دوی جدا جدا شي خپله دوی وتوانېږدي ولس رایه ترلاسه کړي چې په دوه دیارلس کلونو کې دوی ونتوندل په اوس کې څه ډول کولی شي واقعا زه غواړم چې صادقانه د افغانستان ملت ته دا ووایم چې د افغانستان ریاست جمهوري یوه چوکۍ ده موږ به دا دعا وکړو چې د افغانستان د خلکو او د اسلام او د سولې باسازۍ حکومتداري خیر چې په هر چا کې وي خدای دې هغه راولي او چې راغې هغه باید د یادونه باسي چې دا د افغانستان خلک دي او ټول ته باید مشارکت ورکړي د لیاقت په اساس نه لکه د دې په اساس دې کړو اشاره کوم چې داسې نه وي لکه د دولس کاله چې په مسلحتونو باندې افغانستان تباه او برباد شو او مافیاتونه واخیستل شول مافیا ایجاد شوه د خپل لیاقت او تخصص په اساس باندې که څوک په د مبارزو کې یو بل سره مخالفین وو یا سره رقابت یې درلود باید ټول د افغانستان د شیګن دپاره را دعوت کړي او مشترکه موږ وکولی شو چې دا بېچاره او در بدر ملت او دا ضعیف اقتصاد په شو درو یعنی موږ تاسو بحثونه هم دغه لپاره چې موږ تاسو خلکو ته وښیو چې واقعا دوی څوک باید انتخاب کړي خپل لیدلوری باید سره وټه کړي واغه څوک چې واقعا ښه برنامه لري یا ښه کولای شي مدیریت رامنځته کړي ولر شي هغه خپل رای ورکړي ځکه دا یو فرض دی او درن دونکو څخه دا وختونه لرم چې دوی د څلور نوماندان د اساس سرګندونه واور دي خدای وکړي چې دوه کله یو کال درې کله وروسته چې هر څوک وټه د ملت رای ترلاسه کړي بیا دوی څه همدار پوښتنه ګرځوي وکړي چې تاسو په دغه ورځ باندې دا سرګندونه کولې او نن څه شو هغه چې تاسو ورته اشاره کوله خو په عمل کې څه نه لیدل کی کورم ودان صاحب ډیر زیات مننه ژوندی اوسئ له تاسو څخه مننه کوم زموږ سره ملتیا وکړئ تر بیا هم خدای مهربانه خدای سپارم یالله مو مل شي